So Rajut is in a sales command. Sales command ki musar yo insert the insert command the bal musar delete command the or another one is format command. Now what is Rajut is in a insert cells, insert sheet rows, insert sheet columns, and insert sheet. Over us tasu yo pa yo yo data this in a katishe. No gore ke charta su insertion kawe kana او که چرته ما سره یو فایل وي او اف وګوره دا زما ډیټا شو نو که چرته دا ډیټا زه په یو بل شیټ کې پیسټ کما اوس انزرشن کوم. So let's see the insertion. Zabarashim, there is an insert command to insert cell. Rajakala taasu padeze ki your cell taasu la pakar vi izafi ke. Zabarashim, there is an insert cells. Ugore pai ke salor commands di. Shift cells right. Yeni das karu ka dil tamate your cell raka. Out da data chikam de da right the shift ke yene bueza. چکه دا اوکی کې نو ګوره دیزه کې تاله یو سل دل درکو او دا ډیټا چې کوم دی هغه ستا خي طرف ته بوتلا کبیا دې زنه ګوره زه ډیلیټ سلز ترا شما او ما کمانډز دی زه تم چې دا یو سل ډیلیټ کا او دا ډیټا واپس چې کوم دی سل ته راولا نو ګوره شفټ سلز لیفټ او دا اوکی کې دې زنه نو ګوره زموږ هغه ډیټا هغه خالی سل چې کوم هغه ډیلیټ شو او زما دا ډیټا اٹومیٹیکلی دیزے تمہارا وسط ڈیئر دادا کہ یو ایزی میتھڈ دے کز انزرٹ تراشم دیز نا انزرٹ سیلز دا اوگرے شفٹ سیلز ڈاؤن داس کارو کدا سیلز مات لاندرا ولا او دیز ایک مات یو سیل رات راکا نو گرے چکل تاس او کے کی دیز نا ندل تے مات یو سیل راکا او دا ڈیٹا اٹومیٹیکلی ڈاؤن شفٹ ایکڑا کبیا زراشم دیز نا ڈیلیٹ سیلز دا شفٹ سیلز اپ دا سیلز ڈیلیٹ کو دا ڈیٹا برا واچوا نو که تاسو اوکے که نو گوره اگه سلی تاسو رو ڈیلیٹ که و داغا ڈیٹا چکم ده واپس شیفت ایک لام بیا انزرٹ تراشی دیزه نا انزرٹ سیلز دا انٹائر رو دیزه که تاسو نیو ریکارڈ پاتی شوی نو مات فل رو را تراکا نو گوره دیزه که راشی انزرٹ سیلز دا انٹائر رو را تراکا و دیزه نو دا اوکے که باس او که تاسو دا رو ختم اول گواره نو ڈیلیٹ سیلز تراشا انٹائر رو ٹک مارک آن که دا اوکے که نو اگر رو بتا سر خود بہت ختم کیا تا دیر انزرٹ سیلز تراشے و بس یہ دے انٹائر کالم انٹائر کالم مطلب دا دے کہ چرتا دیزے کہ تانا سیریل نمبر کالم پاتی شوی نمات دیزے کیا کالم رات راکا نگورے تاوس دیزے کہ اینی سے فار ایکزامپل سیریل نمبر کالم آستے شید آوکن تاسو خوالے چھ بھئی دا کالم دیزے نا ڈیلیٹ کے نرابا شے تاسو ڈیلیٹ اگورے سیلز تا برا شے انٹائر کالم اوکے کا دیزے نا نا اٹھول کالم اتالا خود بخود چکم دیا گا ختم ایکو که تاسو درې څلور روز په یو ځای باندې غواړئ نو دغه درې روز انتخاب کې دلته او راشئ وګورئ انزرټ ته او دې ځنه وګورئ انزرټ شیټ روز باندې کلک کې نو وګورئ چې څونه روز تا انتخاب کړي نو هغه مره روز به تاسو له درکړي او کله زه غواړم چې دا روز ډیلیټ کوم نو ډیلیټ شیټ روز نو وګورئ هغه روز تاسو دې ځای نه ختمولی شئ ډېر که چېرې تاسو دې ځای کې دا دوه کالم انتخاب کړي نو وګورئ انزرټ ته راشئ دې ځای کې انزرټ شیټ کالمز ته چې څونه کالمز تا انتخاب کړیو نو هغه مرې تاسو له کالم دله درکړو او کله زه دې ځای کې ډیلیټ ته راشم ډیلیټ شیټ کالمز نو ګوره دا کالمز به موږ سره اټومیټیکلي ختم به کی راته بیا بیا راشي وګوره دې ځای کې انزرټ شیټ راته راکا انزرټ شیټ مطلب دا دی چې دا شیټ 1 شیټ 2 شیټ 3 او دا ما سره شیټ نمبر 4 که تاسو ډیلیټ کرالې دې ځای نه ڈیلیٹ شیٹ نو گرے اگر شیٹ پتا سن اٹومیٹیکلی ختم بے کی جاتے دیر نو گرے دا آگے یو آسان طریقہ دا انزرٹ پا مدد سرسا دا روز کالمز یا دا شیٹ راوستے شما او دا ڈیلیٹ دلاری نے چکم دے دا روز او دا کالمز دل دکے ختم ہولے شما دا آگے یو ایزی میتھڈ دے کچر تزرا شما پسی ہو گرے دا مونگا دا شارٹ کٹ دلاری کولی شو یاد ساتے یو سو شارٹ کٹ دی چاہا دیر امپورٹنٹ دیستا اس دا پارا که تاسو دا روز انتخابوي کنه دا رو نو شفټ سپیس بار وخه او که تاسو کالم انتخابوي نو تاسو با کنټرول سپیس بار وخه دي زنه
چکر تاسو رو فل رو سلیکٹ کوي کنه تاسو با شفٹ پلس سپیس بار بوخه او کو تاسو کالم انتخابوي کالم سلیکٹ لپاره داغه د پر بسټ کوي تاسو دای لپاره کنټرول سپیس بار بوخه ډیر تاسو ریلی سمپل اوس کو سه فار ایگزامپل ٹو د رو د انزرٹ رو د پارا انزرٹ رو د پارا با کنٹرول پلس زیرو وګوره دا سه کنٹرول سپیس بار او کنٹرول پلس سوری کنٹرول ماینس سره ڈیلیٹ نو کنٹرول پلس چې کله تاسو سائن وخه کنا کنٹرول پلس نو هغه سره بتا سره رو زیاتیږي او چې کله ریموو رو نو هغه سره بتا سره کنٹرول ماینس بتا سره وخه ډیر باس نو ګره دا یو سو شارټ کټس دي چې دا غي دلار نه موږ دا روس او دا کالمز دي زه کې لیکل شو وی کین اډ دیم او دیبل سر خدوان دا سو جوڑا نه ستیا کا نیمه ده پاره نایس انزرٹ دا پارا کنٹرول پلس پوخے او ریموو دا پارا کنٹرول مائنس لکا دا پلس میں ذکر کرے چھے کنٹرول بندی نیولی او پلس بو سرو وخے اوکے شباس کوئکن اینڈ کوئکن کوئکن پکشتا کوئکن ورلڈ لپ چکن صحیح سو گورے کزدا سو روز انتخاب کم دا سے نو گورے کنٹرول پلس سردا ایڈ شی او کنٹرول مائنس سرچ کم دے دا اٹومیٹیکلی ختم نو دا دے ٹول شارٹ کٹ کم دے ماسر بس دا قدو امپورٹنٹ ٹو دیٹ آئی ایڈٹ اس راشی دی زنی اوبل کمانڈ تے چاہیے تا فارمیٹ وت ویری شی اگر اے فارمیٹ کے تاثر کمانڈس دی رو ہائٹ تے آٹ آف اٹ رو ہائٹ تے کالم ویٹ آٹ آف اٹ کالم ویٹ ڈیفالٹ ویٹ ویزیبلٹی آرگنائز شیٹس اینڈ پروٹیکشن دے نگر تاسو دے رو ہائٹ تو اگر مطلب دائٹ کدے یو سو روز تاسو ہائٹ دا کوے کنا نو پر رائٹ کلک سره هغه اٹومیټیکلی ختم شي ما سره زغوالم چې د رو د هایټ زیات کا د دې د اوګدوالي زیات کا نو فارمیټ ته براشه رو هایټ ته او ګره دا 15 پکسلز دی زه به تور کم ماته سونو را کسې فار ایگزامپل 30 پکسلز ای کا او ګره چې کړه دا اوکے کې نو ګره د رو هایټ ما سره اوګدوالي زیات شو کنه واپس خپل ادي حالت تراولې نو بیا تاسو فارمیټ تراشه اوټو فټ رو هایټ ته نو ګره واپس پتا سول ادي حالت کې در کیدل فارمیٹ تراشی دیزے نا اگر وہ پسی کالم ویٹ دے وہ دی مین بائی کالم ویٹ کالم ویٹ مطلب دا دے چدا کم کالم ماس رہے دے دا پلن والی زیاد کا وہ تاسو پہ رائٹ کلک کو لیشے کالم ویٹ دیزے نا تاسو آغاز دیشے خو آسان طریقے موسر صدا فارمیٹ تراشی دیزے نا کالم ویٹ دا اگر 8.43 دا غی سائز دے دا والا تاسو شل پکزلز کے او دا انٹر کے دیزے نا سکتے زغوالم چنه واپس خپل عادی حالت ترا ولا ما سونه چې زما ټیکس ته نو فارمیټ ترا شو اٹو فټ کالم ویډ کا چې سونه ستا ډیټا دا هغه ته بڑا کالم اٹومیټیکلی فکس بشي وتا فارمیټ ترا شو ګوره ڈیفالټ ویډ ڈیفالټ ویډ اصل کیسه ته ویل کیږي ګوره کچرتا سو دې سن کالم ویډ کمانډ اخلي نو صرف د دې یو کالم دا پلن والی بتا سر زیاتیږي ارسو مرج تاسو اخلي ډیر صرف د دې یو کالم بتا سر دونه سایز زیاتیږي زه غواړم چې د ټول شیټ د پلن والی زیات کما نو زه براشم فارمیټ ته او دیس نمبر ډیفالټ ویډ باندې کلک کوم او کو دې کې تاسو
هر څومره سایز ورکړه نو چې ستا دا شیټ څومره هم دی نو مکمره سایز په دې ټولو ته اټومیټیکلی اسائن بشي. بیا دې ځنه فارمیټ ته راشه ډیفالټ ویټ ته واپس دینا 8.43 ودا ورکا او چکلم تاس اوکے کی دیسے نا ودا بتاس لخبل آدھی حالت کی ویدر کی دلا اگر دا داغی یو آسان کمانڈ دے ماسر دیا بیا فارمیٹ تراشا و بس یہ ہائیڈ اینڈ ان ہائیڈ کمانڈ دے اٹس ریلی سمپل مطلب میں دادی کچر تاس رسے فار ایگزامپل دک اس ڈیٹا بھی اف یو سم سور اف ڈیٹا او زو غوالم چدا یو سو روز دے زینا پٹ کما نو زبراشم فارمیٹ تا ہائیڈ روز بکم داسے نو ګور هغه روز ما ته اٹومیټیکلی هایډ کړي او کو فارمیټ تراشم او دې ځنه واپس داس ان هایډ روز کم نو هغه روز ما ته اٹومیټیکلی را تر اکی کچره زغواړم چې دې ځکه ما سره سیف فار ایگزامپل کورس ټایټل هم دی او ګور زه کوم سیف فار ایگزامپل پی بی ٹی سے ایکسس دا سیف فار ایگزامپل ایکسل دا سے ورلد مایکروسافټ ورلد دا سے پاور پوینټ دا سے فار ایگزامپل اوریکل وګوره مختلف قسم ډیټا د ما سره نو تم دا دوه کالمې پټې کاسل کی وګوره دا دواړه به انتخاب کما را بشم فارمیټ تا او دې ځنه وګوره دی هایډ اینڈ ان هایډ کې هایډ کالمز باندې به کلک کما واپس دا کالمز راوستل غواړم بیا فارمیټ تراشه او بیا دې ځنه سوکا ان هایډ کالمز کا نو کالمز یې ماته واپس را تر اخلم بیا راشه وګوره دې ځکه کې واپس هایډ شیټ دی زه غواړم چې دا غون شیټ دې ځنه هایډ کما اټس ریلی سمپل نو زه به هایډ شیټ کم the sheet has hidden او کنه واپس از خپل واپس ان هایډ کوما نو زبا دی هایډ شیټ تراشما او دیز ان هایډ شیټ پکما او دا بزو کې کم باس نو ګره هغه شیټه ما ته واپس را ترا بیا فارمیټ تراشه او بس اصل کې ری نیم شیټ دی او ګره دا شیټ ون تا سره ښکاری کنه نو په دې باندې ڈبل کلک کا او دې لور کې دیز ان اس ٹی ڈی سے فار ایگزامپل انفو نو ګره ما ورته اس ٹی ڈی انفو نو متور کو تاسو له یو بل نمبر کولې شه داسې زبراشم فارمیٹ تا ڈیزنم تا سوری نیم کولی شی او دیر زور کم جسے فار ایگزامپل سٹوڈنٹس ریزلٹ شیٹ وغیرہ وغیرہ دا سے اینی نیم مل تا سور کولی شی سٹوڈنٹ او گورے دا ما سر داغی انفرمیشن شو بیا فارمیٹ ترا شی او بس یہ بل کمانڈی چاہی تا مور کاپی شیٹ و دویلی شی مور کاپی شیٹ مطلب دا دی چا دی شیٹ ماتے اور سیکنڈ کاپی را ترا مطلب دا نه چې دا یو بل سره لینک وي خو صرف دومره د کتا سونه یو شیټ ډیلیټ شي ما قبل شیټ په تاسو سره خپل ځای باندې موجود وي زه براشم دې زنه د تو ګوره فارمیټ تا او فارمیټ کې بس مور کاپی شیټ ته براشم دلته نو زه تم چې کریټ ا کاپی د دې سټوډنټس ون چې کومه دې کاپی وباسا او ان ته دا د دې زنه چې کاپی وباسه نو د شیټ اخره ته راته چې کلم تاسو دا اوکے کې دي زینا نو ګورې د سټوډنټس ایم اټ یو سیکنډ کاپی را تر اخر ټو او ان کې را تر اخر مس مطلب می دادي کچره تاسو نه دا یو شی ډیلیټ دلته کې اف اٹ از ډیلیټډ ډزن میټر سټوډنټ 2 خو ما سره اویلیبل دی نو مطلب می دادي کستا سو ډیر زیات مهم شیټ سوی او تاسو غواړئ چې سه فار ایگزامپل اغه نه یو کاپی وباسه او تاسو ا کاپی چې کوم دی اپ کار راشي اند کې نو دا غیر پرمغه زیات کر دم ور کاپی شیټ کمانډ we can use them in a simple method we are format tarashi dise na obasim sir yo bal command ni chai ta tab color wat vi dish what do you mean by tab color ogre dil az yo rang war kum dase ogre dil tab la ma yo color wat work sheet 2 tarashi dil ta budi sheet 2 la mung yo color war kul issue we can give them nu se parasham dise ki format or format ke ogre tab color ta parashe او پدې ټیپ کلر کې وګوره اني کلر دي زنه واخلې داسې وګوره دې شیټ 3 تراشه فارمیټ باندې کلک کې واپس ټیپ کلر اند ان اپلای اني کلرز هیر نو وګوره دا یو اسانه طریقه ده موږ سره شیټ 2 وګوره داسې شیټ 3 دغه سي سټوډنټ 2 وغیرہ وغیرہ نو دې لارې نو موږ کولی شو چې پدې طریقې سره دې لس دې شیټ لس کلرز ورکو نو زه کوم غو فارمیټ ترازو دې زنه دا کلرز اپلای کو بیاراشو پسیو بل کمانڈ دی چاہیے تا پروٹیکٹ شیٹ وت وی دی شیٹ وٹ ڈو یو مین بائی پروٹیکٹ شیٹ ز پروٹیکٹ شیٹ دی لور کوم چ آیا دا پروٹیکشن کی د شیٹ د پارا سولڈ سی اوگر اس د دے ڈیٹا پروٹیکشن د پارا پروٹیکشن س پارا پکار راضی پروٹیکشن دی د پارا پکار راضی چ بھئی زما دی شیٹ کے سو تغیرات ران ولی سو پک چینجز ران ولی وغیرہ وغیرہ نزدک دی ڈیٹا دا پارا مونگا دا کمانڈ دا پروٹیکٹ کول دا پارا دا کمانڈ استعمال ہو نزو براشم دیز ان فارمیٹ تا او پا دی فارمیٹ کی بس دلتا گورے پروٹیکٹ شیٹ تا براشم
وګوره تاسو دې ځای کې دا پاسورډ ټو ان پروټیکټ شیټ ښکاري که نه. دله به تاسو یو پاسورډ ورکې اینڈ دین کلک آن اوکے بٹن او دا غی نه پس دله یو بل پاسورډ ورکه کنفرم یې کا او دا اوکے کدی سے نا مطلب دا چې ستا په دې ډیټا کې یو سب چینجز او تغیرات نشی راوستي. نو ون کین ڈو دیٹ. که تاسو دې ځای ته رالې او تاسو غواړئ چې بھائی په دې کې سب چینجز رانولي نو تر هغې پورې تر سو پورې چې تاسو دله پاسورډ نه ورکړي. نو مطلب مې دا دی بائی چې تاسو دله یو پاسورډ ورته ورکې ستاسو ڈیٹا کی بیا سب چینجز او تغیرات نشی راوستي. بالکل بل شیٹ کی راوستی شی ځکه زما خو فی الحال دا یو شیٹ سره پروٹیکٹڈ دی لکه دا دی نو خو زما پروٹیکٹڈ نه دی زما دا یو شیٹ دی لما سره پاسورډ وته ورکو. نو فارمیٹ تراشا بیا ان پروٹیکٹ شیٹ باندې کلک کا او دا غی نه پس چې کم دی وګوره هغه پاسورډ واپس ورکا او دا اوکے کدی سے نا نو تاسو بیا دی شیٹ کی هر قسم چینجز راوستی شی لکه سے فار ایگزامپل اینی چینجز. نو مطلب مې دا دی چې کله ست تغیرات په دې شیټ کې راوستل غواړي نو یاد ساتئ د هغې د پاره فارمیټ کې موږ زیات کر دا پروټیکټ شیټ کمانډ استعمالوي. ستاسو به سوچ کوئ چې آیا دا آپشن یې ستا پاره ورکړي دي وای دے هیو گیون سم سورٹ آف آپشن ان چیک باکسز. نو دا چیک باکسز یې د پاره ورکړي دي یاد ساتئ چې کم کمانډ تاسو ټیک مارک په دې کې آن کړ نو اب تاسو سره د پروټیکشن نه بعد هم کار کوي. لکه تاسو له یو مثال دلته درکوم سے فار ایگزامپل وګوره زه دله یو پاسورډ ورکوم او بیا سے فار ایگزامپل آئی ایم گیونگ اے پاسورډ وګوره داسې یو پاسورډ مې ورته ورکو اوس تاسو وګورئ انزرٹ کې تاسو سره دا انزرٹ شیٹ روز او انزرٹ شیٹ کالمس کار کوي نه کوي را سره. زه غواړم چې بھائی زما دا شیٹ پروټیکٹڈ شي دی شیٹ ته زه پاسورډ ورکم او بیا دا هم ماته دا کمانډس کار وکړي تو دا هغې دپاره به زه داسې کار وکړم چې په دې فارمیٹ ان پروٹیکٹ شیٹ کے دے لو بس یو پاسورڈ ہوتا ور واپس پہ ان پروٹیکٹ کم او داغے نہ پس راشے فارمیٹ پروٹیکٹ شیٹ تراشا او گرے انزرٹ کالمز اینڈ انزرٹ روز تا ٹک مارک دیز ان آن کے چکلم تا سو دا ٹک مارک آن کے او بیا دی لا او گرے زوت اور کم جیسے فار ایگزامپل علی پاسورڈ اینڈ دین اوکے او بیا دی لا پاسورڈ ور کا اینڈ دین کلک اوکے. نو تا سو گرے چپدے فارمیٹ کے یو بل جوسی کمانڈ وګوره داس انزرٹ تراشی وګوره دینه پس تاس ربا ٹک مارکس کار کئ ولی ما سکړیو ما الته کیو چکل فارمیٹ ترالم دیز ان ان پروٹیکٹ شیٹ کے او دل وګوره ز دا پاسورڈ ورکما نو مطلب ای دادی چ فارمیٹ کے پ پروٹیکٹ شیٹ کے وګوره تاس ر انزرٹ کالمز او انزرٹ روز چکم دے دا ٹک مارک تسرا آن. نو چې کلم تاسو پاسورډ ورکې او دا ټیک مارک تاسو سره آن وي نو یاد ساتئ بیا به تاسو سره دا پروګرام دا یا دا کمانډس با صحیح طریقې سره کار در سره کوي. ډېر امر پتی دی ښه نو کم نه تر وړې سي للو اچھا گورے شاباس سلیکٹ لاک سیل سلیکٹ ان لاک سیل تو گورے شاباس ویری سمپل سلیکٹ لاک سیل شے دے سلیکٹ ان لاک سیل شے دے دیدا پارا زدا سکار کم گورے چے کتا سو دا شیٹ پروٹیکشن او لگاو نا کدے لتا سو پاسورڈ ورک اوکے ام ک بیام دے ل پاسورڈ ورک بیام کے کدا سے نو مطلب ہے دادی چوگرے سونا سمپل طریقے سرا
هر ځکه چې زه وګورې کلیک کوم نو سونو پاسانه توګه سره زه هغه سل کې ودرېدی شم او صحیح طریقې سره پای کې کارنه شم کله خو بیا هم دا کرزر پرې ودرول شم که چېرته فارمیټ ته راشم دې نه دا ان پروټیکټ شیټ ته ما دې وکستو چې دا ټول شیټ ما ته ما پروټیکټ کوه دې کمانډس لرازم بلکې زه ورته یم چې داسې کار وکړه دا ډیټا چې کوم ځای کې دا نو دا ځای ما ته ما پروټیکټ کوه ما پاس چینجز دې پکې راځي او د دین آؤٹ سائڈ چې څومره ایریا دا څومره ځای دی پای کې د څوک چینجز او تغیرات رانولي نو زه به راشم فارمیټ ته رابشم پروټیکټ شیټ ته او ګورې چې کلم تاسو دې ځای کې دا پاسورډ ورکوئ که نه نو د فارمیټ ته به راشي او دې ځای نه به دا لاک سیل ختم کړئ بس یا لاک سیل دې ځای نه ختم کا یا فارمیټ سیلس ته راشه او ګورې په پروټیکشن کې تاسو سره یو کمانډ لاکډ او ګورې دا اوکے که دې ځای نه نو تاسو سره وګورې هغه آٹومیټیکلی ختم شو سره ډېر چې کله په دې باندې کلیک کې نو دا لاک شو فارمیټ ته راشه د دې کمانډس چې کوم دی وګوره ټیک مارک ته واپس آن شوې دي او چې بیا زه دې فارمیټ ته راشم او په دې لاک سیل باندې واپس کلیک کوم نو که تاسو فارمیټ ته رالې نو ګوره فارمیټ سیلس کې هغه لاک تاسو آٹومیټیکلی ختم شوې دي اصل کې ډېر نو یا دې ځای نه ختم کې او یا په هغې باندې اپلای کې نو ختم یې کې او د هغې نه پس چې کوم دی فارمیټ ته راشې پروټیکټ شیټ باندې کلیک کا اس کو تاسو دیلا پاسورڈ ورکے دامو کے ایک دیلا واپس پاسورڈ ورکا دامو کے ایک دیزے نا یاد ساتے نو دیزے کی خو تاسو چینجز نشے کولے یو کین ناٹ ڈو سم سارٹ آف چینجز خو پا دیزے کی تاسو اینی چینج دل تراوستے شے چکر دین لگم بار شوے نو دیر ستاسو چینجز و تغیرات پا دغزے کی نرازی اس دا خیل فیدہ ماتا سدا چدا کم دا سل ٹک مارک لگے دلے لیاسل کی دیر زغوالم چسے فار ایکزامپل دا سکارو کم چکم دا دا سیل شو یو دا سیل شو دا سیل شو زغوارم چې پدې کې دې زما لیکل کیږي او د دې نه بغیر چې کم دې زغوارم چې زما دا کرزر دې ځکه هم کلیک نشي ز فارمیټ ته براشم او دا لاک سیل نه بدا ټیک مارک لري کم داسې ز براشم فارمیټ او دا غې نه پس پروټیکټ شیټ باندې به کلیک کې او دا سلیکټ لاک سیل دا دې کنه دا به ختم کې او دې ان لاک سیل ته بدا ټیک مارک آن کې اوس وګورې زر اعظم دې ځای کې یو پاسورډ ورته ورکوم دا مې اوکے کړ بیا ورته یو پاسورډ ورکوم دا مې اوکے کړ دې ځای کې ستا کرزر کار نه کوي ستا لیکل بیا وګورې ټیپ وخه کنه ټیپ دغه درې ځایونه بغیر بل ځای کې به ستا کرزر تا سره نو درېږي مناسب کې ډېر نو مونږ زغه وته وي چې صرف په دې انلاک سیل کې تما ته درېږه کار کوه او ایون دو زما په دې چې کم سیل انلاک کی پای کې درېږه او چې کم د دې لاک نه بغیر لاک دي یعنی انلاک سیل نه بهر دي آی کې ایون دو زما کلیک ته هم کار نه کوي وګوره زما کلیک صرف او صرف دې ځای کې کار کې زه کلیک کوم دې ځای کې او کار ما سره دې ځای کې اویلیبل دی ډېر نو ځکه مونږ دغه فارمیټ کې دا ټیک مارک ځکه ان کوډ یې نو دې لپاره مونږ دا پروټیکټ شیټ استعمالو بس سمپل یو به دا انتخاب کې کنټرول به ونیسته کیبورډ نه یو به دا انتخاب کې او کنټرول به دې نیولی یو دا درېم انتخاب کې تاسو چې کله د یو نه زیات سیلس انتخابوي نو باید چې تاسو سوله ورکې کنټرول د کیبورډ نه ونیسې او دا غي نه پس چې کومه تاسو دا سل انتخاب کې دلته پدې باندې تاسو ورې کېږي ما پدې فارمیټ کې چې تاسو سره دا سومر کمانډز دي کنه پروټیکټ شیټ دا د مایکروسافټ ایکسل کمانډز دي ډېر لکه دا سورټ کمانډ پسې به تاسو دا کوي نو مطلب دا دی بیا به تاسو سره دا سورټ کمانډ په ډیټا کې کار کوي چې کله ټیک مارک وته آني نو کما ته یو کسوي چې وای دا شیټ ما ته پروټیکټ کا خو زه غواړم چې دا کمانډ بیا هم ما سره کار وکړي نو د هغې دپاره مونږ چې کلم پروټیکشن لګو که نه پاسورډ لګو نو د هغې دپاره مونږ امک کمانډ ته ټیک مارک دې ځای نه آن کړو چې کلم تاسو ټیک مارک هلته آن کې نو ستا دا شیټ پروټیکټډ مې خو بیا هم تا سره کار کوي ډېر دا یاد ساتئ دا خبره به دي اوس که دا پروټیکټ ورک شیټ اینڈ کنټینټس آف لاک سیل ټیک مارک دې آف کړو نو یاد ساتئ ډېر بیا که تاسو دې ځنه اینی پاسورډ ورکې خو دا اوکے بٹن تا سره کار نه کوي نو کوشش کوئ چې په دې پروټیکټ ورک شیټ اینڈ کنټینټس لاک سیل ته دا ټیک مارک تاسو خامخا آن کوئ الی وتا سره ډېر دا پروټیکټ شیټ به د سره کار کوي بیا راشي فارمیټ ته په دې لاک سیل باندې خو تاسو پیښوي د لاک سیل مطلب اصل کې تاسو ما اوموي کما ته وکړ سوي چې دا کم ایریا ما انتخاب کړی دا زه غواړم چې په دې ایریا کې د هر یو کس لیکل وکړي خو دې نه بغیر چې کم دې آؤٹ سایډ بل ځای کې څوک لیکل ونه کړي زه به فارمیټ ته راشم او دا لاک سیل به دې ځنه ختم کړم بس چې کله دا لاک سیل ختم کې را بشي تاسو فارمیټ ته را بشي تاسو پروټیکټ شیټ ته او دا هغې نه پس وګورې اے ایس پاسورډ ورکا واپس ول اے ایس پاسورډ ورکا او دا اوکے که دې ځای
استاسو دزه کې چینجز نشه کولی دزه کې چینجز نشه کولی خو دزه کې تاسو اني چینجز کولی شئ سم کړئ نو دې لپاره موږ زیات کر سي استعمالو فارمیٹ کې دا پروټیکټ شیټ دا لاک کمانډ یا دزه نه لاک والا یا فارمیٹ سیل کې دا لاک دزه نه کلک کړئ ریو خبره ده په دې پروټیکشن کې دی لاست نمبر ټیک مارک تو ګوره چاغه ته هډن وته دی لیکي دا هډن څه مطلب دی یاد ساته چرتمو سرداس یو فارمولا ام چرته اپلای کړی لکه ما سره سیلری دا وګوره دیس مای سیلری او زه غواړم چې سه فار ایگزامپل ټوټل زراولم اف آی سلیکټ دا ټوټل ونس که چرته دې ځای کې ما سره فارمولا وی ایس یو ایم سم او دا زه دې ځای نه دا ټول انتخاب کما او دا زه انټر کم نو وګوره دې شاته ماته فارمولا راته دې ځای کې راته خی زه غواړم چې زما دا فارمولا څوکونه ګوري نو را به شئ تاسو فارمیټ ته او په فارمیټ کې به تاسو را شئ او ګوره دې فارمیټ سیلس کې به د هډن ته ټیک مارک آن کې او دا به دې ځنه اوکې کې باس او ګوره بیا فارمیټ باندې کلک کا او ګوره دې ځنه تاسو د پروټیکټ شیټ ته را شه او زه به دې له وګوره یو پاسورډ ته ورکم دا به اوکې کمه دې لم پاسورډ ورکو دا مو کې کړی سې کې یاد ساتئ تاسو را په دا فارمولا کې دا هډن ټیک مارک په علی کار کوي تر څو پورې چې تاسو دا شیټ پروټیکټ کړی نه وي که ستاسو دا شیټ پروټیکټډ نه وي دا کمانډ به ډېر تاسو سره صحیح طریقې سره کار نه کوي نو څه ګورئ زه دا سیل ماته خی دا ماته خی را تاثر کې ډېر ده خو چې کله تاسو دې سیل ته راشئ نو په دې فارمولا بار کې ماته هېڅ راته نه خی نو که زه فارمیټ ته راشم وګورې ان پروټیکټ شیټ باندې کلک کوم واپس ولو ما پاسورډ ورکوم بیا به ماته فارمولا راته وخی ډېر کسان داسې مي چې په خپل سی فار ایگزامپل په دې فایل کې زه غواړم څوک زما دا پاسورډ یا وټ ایور دا فارمولا اونه ګوري نو ځکه موږ هلته فارمیټ سیلس ته راشو او دې زنه هډن ته ټیک مارک اوس که دا ټیک مارک تاسو سره آف وي او دا زه اوکے کما نو که تاسو دې نه بغیر شیټ پروټیکټډ هم کې نو یاد ساتئ دې به ګوره تاسو سره دا فارمولا څه کوي دا به ته نه دا پټۍ د ته نه حاصل کړي نو کوشش کوئ چې دا کمانډ انحصار په چا باندې کوي دا په دې پروټیکټ شیټ باندې کوي تر څو پورې چې تاسو آ کمانډ ټیک مارک آن کړی نه وي او بیا هم پروټیکټ کړی نه وي تر هغې پورې تاسو دا فارمولا چې کوم دی هایډ کولی نه شئ یو کین ناٹ هایډ دیم نو دا ډېر زموږه انزر ډیلیټ او دا فارمیټ کار شو راشي ډېر یو بل کمانډ ته ډېر انټرسټنګ ډېر جوسی کمانډس ډېر ښه ښه زه بس وکړم